یو ملګري تپوس کړی دی چې د رشوت خور مونځ قبلیږي او که نه قبلیږي. یعنې یو کس دی هغه ښه مزیداره تنخوا هم اخلي او د تنخوا سره چې دی ښه ډېر رشوت هم اخلي. نو آیا د دې سړي مونځ قبلیږي او که نه قبلیږي؟ جواب: مونځ یې قبلیږي او د مونځ ثواب ورته هم حاصلیږي، یعنې د مونځ ثواب هم ورته ملاویږي، خو د رشوت چې کومه ګناه ده هغه ورته هم ملاویږي. یعنې رشوت اخیستل دا ځان له مسله ده، رشوت اخیستل دا ډېره سخته ګناه ده، د دې نه لوی ممانعت راغلی دی او نبي علیه السلام فرمایي چې رشوت اخیستو والا او رشوت ورکولو والا دغه دواړه جهنمیان دي. نو دې کس ته پکار ده چې ځان د رشوت نه وساتي. هر مسلمان ته پکار دی چې د رشوت اخیستلو نه ځان وساتي او خبره د مانځه وه نو مونځ یې قبلیږي. ښه وروره، یو ملګري تپوس کړی دی چې کوم کس بعضې مونځونه کوي او بعضې مونځونه نه کوي، نو آیا د دغه بعضې مونځونه به قبلیږي او که نه قبلیږي؟ ثواب به ورته ملاویږي او که نه ملاویږي؟ جواب: چې کوم سړی کوم مونځونه کوي د هغې ثواب خو ورته ملاویږي، خو چې کوم مونځونه یې پرېښودلي دي د هغې عذاب به ورته ملاویږي، په شرط د دې چې دی دغه قضا مونځونه راونه ګرځوي. یعنې کوم مونځونه چې ترې نه پاتې شوي دي ده ته پکار ده چې هغه ټول مونځونه حساب ولګوي او د هغې قضا را وګرځوي.